بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم تاسو ورور تاسو ملګری زیشان احمد اور حاضر یم د یو نوی لیکچر سره چې نوم یې د کلاینټ اینڈ سرور دا زموږ په کامیاب پاکستان چینل باندې دریم نمبر لیکچر دی چې په پښتو زبان کې موږ تاسو ته ډیلیور کوو او کوشش مو دی چې رسونه آسان الفاظو کې موږ دا لیکچر تاسو ته ډیلیور کوو تاسو په دماغ کلیر شي دا زموږ دغه یو خواهش دی نو مهرباني وکړئ درسه پورې کوچا دا چینل سبسکرایب کړئ نه لازمي دا چینل سبسکرایب کړئ ځکه چې او دا ویډیو چې کوم دا مهرباني وکړئ پوره وګورئ ځکه چې نننی لیکچر ډیر بې انتهایی امپورټنټ دی صحیح شو نننی چې کوم زموږ لیکچر دی هغه دی د کلاینټ اینڈ سرور حواله سره زیاتو خلکو له د دې ډیفرنس باره پته نه چیرې کلاینټ څه ته وایي سرور څه ته وایي په دې باندې موږ خبره کوو خو د هغې نه مخکې چې زه په دې دومره انګلیش باندې یا په دې دومره ارڅه باندې تاسو پوه کړم یو وړوکی شانته کې اګزامپل درته در کوم چیرې کلاینټ او سرور به ته څنګه پیژنې لکه موږ به یو مثال والو مثلا موږ سره یو کس ټیک شو اوس هغه کس چې کوم دی هغه یو کمپنی ده اوس د څه کمپنی ده فور ایگزامپل د هغه صابون خرڅول یو کمپنی ده مطلب هغه سره صابون دی هغه خرڅی ده اوس هغه ته مختلف قسمه گاهک راځي دا یو راغودته دا صابون واغشتو دا بل راغودته دا صابون واغشتو دا بل رالو دمته واغشتو دا بل رالو دمته واغشتو لکه ټایم سره سره د گاهک چې کوم دی دا نورم زیاتیږي اوس دا ټول دا صابون د چان اخلي دا صرف د یو کس نه اخلي ځکه چې کمپنی خود ده کنه دا ټول څه دي دا ټول گاهک دی دا ټول څه دي دا ټول گاهک دی دی ساخلي دی صابون اخلي د چا نه اخلي د دې کس نه اخلي اوس ټول محتاج چاته دي دی یو کس ته دي ټول د ترازی یره مونږ ته صابون راکا مونږ ته صابون پکار دی سی شو د صابونونه دا کسانو باندې تقسیمي اوس دا یو کس چې کم دی کنه دا مین کردار چې د چا دی د مونږ به وایو د تمږ وایو سرور ٹھیک شو او دا چې کم گاهک ته کنه د ډیپوزټ لکه د سره ټول ټچ دی کنه دا مونږ سره شو دا مونږ سره شو کلاینټس په خبره باندې ورسېده لکه کلاینټس هغې ته وایي چې هغه ټول رایوځای شي او د یو کس سره ټچ شي دا چې کوم کس سره ټچ شي د ته موږ سرور وایو او دا چې څومره کسان دي د ته موږ څه وایو د ته موږ کلاینټ وایو خیر راځم اوس د انګلیش طرف ته چې ما څه لیکلي دي ما پکې لیکلي دي چې ا کمپیوټر نیټورک از ریفرډ ټو as client server if there is at least one centralized and powerful computer called server to which many computer called clients are connected. A computer network is referred to as a client. مونږ به چا د کلاینټ وایو چې لکه مینس کې دلته کې مونږ سره کم از کم یو پاورفل کمپیوټر اټیچ وي چې هغې ته موږ سرور وایو پاورفل له ټولو نه مضبوط کمپیوټر ټیک شو که نه او هغه سره دا نورې کمپیوټرې څه ته اټیچ وي داسې دا چې کومې کمپیوټرې ورسره اټیچ وي دا ګیر چاپېره چې تاسو ته ښکاري دې ته موږ کلاینټ وایو او دا مینس کې چې کوم دا پاورفل کمپیوټر دی که نه دا چې مین لیډ لکه څنګه دې ځای کې ما دا خبرو که مین کردار چې چا دی د ته موږ څه وایو د ته موږ وایو سرور ټیک شو یو پیره بیا درته خیر د کلیر کومه کلاینټ هغې ته وایي چې مختلف کمپیوټرې رایوځای شي او یو مین کمپیوټر سره اټیچ شي پاورفل کمپیوټر سره دا چې کومې زیاتې کمپیوټرې دا دې ته موږ دې ته کلاینټ وایو دا چې کوم مین کردار پکې د چا د ته موږ څه وایو د ته موږ وایو سرور ښه پرون موږ خبره کړې وه د کمپیوټر نیټورک حوالې سره چیرې کمپیوټر نیټورک څه ته وایي چې ما خبره کړې وه چیرې د کلیکشن اف ټو اور مور کمپیوټر دیټ آر لینک ټوګیدر تھرو کمیونیکیشن میډیم نو هغه لیکچر کوم چا نه کتلی فرست ویډیو ده هغه ما په دې چینل باندې هم اپلوډ کړی ده هغه وګورئ د نه بعد موږ د کمپوننټس اف نیټورک خبره کړې وه نن به موږ خبره کوو د دې ټایپس اف کمپیوټر نیټورک چیرې د کمپیوټر نیټورک څونه ټایپس دي دا لیکچر هم ډېر زیات بې انتهایی امپورټنټ دی زیاتره په د ان ټي ایس پی ټي ایس یا پبلک سروس کمیشن ایگزام کې دا زیاتره راځي چیرې کمپیوټر نیټورک بیسیکلی موږ سره ټایپس څومره دي نو کمپیوټر نیټورک چې کوم دی موږ سره زیاتره درې ټایپس دي یو ته موږ وایو لین بل ته موږ وایو مین او بل ته موږ وایو وین یعنی کې لوکل ایریا نیټورک لین ایل مطلب دی لوکل اے مطلب دی ایریا این مطلب دی نیټورک مین ایم اے این میټروپولیټن ایریا نیټورک ایم مطلب د میټروپولیټن اے مطلب د ایریا ان مطلب د نیټورک بل دی ډبلیو اے ان یعنی کې وین یعنی کې وائډ ایریا نیټورک ډبلیو مطلب د وائډ اے مطلب د ایریا ان مطلب د نیټورک صحیح شو د کمپیوټر نیټورک موږ سره څومره ټایپس دي درې ټایپس دي لین مین او وین خبره به ډومبني موږ کوو په لین باندې چیرې لین څه ته وایي څنګه چې ما د دې ایبریویشن دې ته وایي موږ ایبریویشن ښه دې ته موږ وایو ایبریویشن ټیک شو یعنی کہ ایل مطلب دی لوکل ایریا نیٹورک لوکل ایریا نیٹورک سے تو وہی ہے ما لیکلی چی اٹ از اے کمپیوٹر نیٹورک if it is contained within a close or a small area such as home, school, small office building etc. لکه د نوم نه ذاخره ده کنه لوکل
لوکل مونږ څه ته وایو نږدو ته وایو کنه لکه مونږ وایو لکه یاره ماته د پلاني سیس په کار دی دا به د لوکل ایریا کې چرته میلو شي لوکل ایریا مطلب څه دی لوکل ایریا نه زما مراد دا دی لکه نږدو ایریا کې به چرته میلو شي نو د نوم نه ذاخره ده کنه لوکل ایریا نتورکس ته وایي هغه یو نتورک چې هغه لوکل وي هغه د هوشه نږدو ځایونو کې استعمالیږي لکه اوس کور کې تاسو سره 2-3 کمپیوټر دي یو کمپیوټر ستا یو کمره کې پروت دی دوه د بل کمپیوټر کې پروت دی یو د بل دوه د بل کمره کې پراته دي یو د بل کمره کې پروت دی نو دا اوس څه کې راځي دا لوکل ایریا کې راځي یا تا یو سکول دی ټیک شو سکول کې چې کوم دی دفتر کې تاسو سره کمپیوټر دی په کمپیوټر لیب کې تاسو سره کمپیوټر پرتی دی نور داسې کلاسونو کې تاسو سره کمپیوټر پرتی دی نو لوکل ایریا ده کنه نږدو ایریا ده کنه بل دفتر دی دستا دفتر کې تاسو سره کمپیوټر پرتی دی بلډینګ دی یا لیبارټری به موږ واخلو لیبارټری کې تاسو سره کمپیوټر پرتی دی دا ټول څه کې راځي دا ټول لوکل ایریا کې راځي ټیک شو کنه لوکل ایریا څه ته وایي لوکل ایریا مطلب هم دا دی نږدو چې کوم ایریا ده هغه ته موږ وایو لین وایو ښه بل دی موږ سره مین MAN metropolitan area network metropolitan area network څه ته وایي it is a computer network that usually cover a city or large campus لکه دې کې اوس موږ د څه خبره کوو لکه اوس فار ایگزامپل زه ډسټرکټ مردان اوس یو بل کس دی هغه د ډسټرکټ نوشهره دی نو اوس د کې اوس د سیټي خبره کیږي لکه دلته کې په مردان کې ما سره کمپیوټر پرتی دی اوس یو زما یو بل مرګره دی هغه سره په نوشهره کې کمپیوټر پرتی دی نو دا پس کې راځي دا په میټروپولیټن ایریا نتورک کې راځي میټروپولیټن ایریا نتورک تاسو شو کوي تاسو دا شو کوي چې دا بس کور کوي دا به یو سیټي کور کوي یا به یو کیمپس کور کوي او ظاهره خبره ده څنګه دا لوکل ایریا و د ښکشان دا میټروپولیټن ایریا ده نو دا لوکل به وړی او دا میټروپولیټن بسی دا به غټه یعنی کې دا غټه ده او دا وړه ده چې دا ډیر ځای کور کوي دا لږ ځای کور کوي نو میټروپولیټن چې څوک تعالی و چیرې لین غټ ته کوم مین غټ ته ورته سوي ته ورته چې مین غټ ته مین ولې غټ ته ځکه چې مین زیات تر ستا ایریا کور کوي ټیک شو بیا اخیری په لاست باندې موږ سره دی چې وایډ ایریا نتورک یعنی کې چې موږ ورته وایو WAN یعنی کې وایډ ایریا نتورک دې کې څه وایي وایډ څه ته وایي وایډ وایي پورا لکه مطلب ورلد خبره دی کې کنه دې کې څه وایي اټ از ا نتورک دیٹ کور ا براډ ایریا ټیک شو سچ از ډیفرنٹ پروینسز کنټریز اینڈ کانټیننټس دې کې لکه تاسو سره مختلف قسمه ایریاګانې راتلی شي لکه تاسو سره پروینسز هم ټچ کیدی شي پروینسز څه مطلب دی زه پکې PK کې ناستم بل کس ته بلوچستان کې ناسته دی صحیح شو کنه نو دا یو بل سره ټچ دي نو دا پس کې راځي دا په وین کې راځي یا مثلا کنټریز خبره کوم زه پاکستان کې ناستم بل کس ته په انډیا کې ناسته دا کمپیوټر یو بل سره ټچ دي بل یا کانټیننټس خبره وکم ایشیا افریقا نورث اینڈ ساوث امریکا دغه شان مختلف قسمه کانټیننټس هم په دې کې راتلی شي نو کو تعالی سو کوی چیرې لین غټته کو مین غټته کو وین غټته نو ته ورته سوي ته ورته سې د درو وړو کې کم یو غټ دی یار دا خو لوکل ایریا شو دا میټروپولیټن ایریا شو دا وایډ ایریا شو لازمن خبره ده کم یو غټ دی وایډ ایریا نتورک غټ دی ولی ځکه چې دا لارج ایریا ته کور کوي دا د ټول نه غټ ایریا ځکه چې پروینسز خبره پکې شوې ده کنټریز پکې شوې ده او کانټیننټس پکې شوې ده نو دا نننی لیکچر زمونږ د کلاینټ اینڈ سرور حواله سره د ټایپس اف کمپیوټر نتورک حواله سره ان شاء الله کوشش پدې سبا زمونږ بچ کم نوې ټاپک دا لیکچر چې ډېر زیات غټه وي خو ما درته په دې وجه باندې شارټ کې چې تاسو کلیر شي سبب ان شاء الله د کمیونیکیشن چې کوم ډیوایسز دي هغه باره کې به موږ خبره کوو او کوچا درسه پر زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ نه نو یو پیره برته زه به وایم چې یاره مهرباني وکړئ دا چینل چې کوم دی دا لازمن سبسکرایب کې خپل مرګرو سره اوم شیر کې لایک هم کې او کمنټ په خامخو کې او څنګه چې پرونی موږ خبره کړې و چې زموږ په ویډیو باندې 20 لایکس ټارګټ دي ماشاءالله هغه تاسو ډېر زر پوره ک او په دې ویډیو باندې یو پیره بیا زموږ 20 لایکس ټارګټ ته کو 20 لایکس تاسو زموږ دا ټارګټ پوره کو نو مو ته پته ولګي چې او واقعي تاسو زموږ دا کار خوښوي خپل ورته ورکې اجازه ان شاء الله ملاويږي په یو نوې ټاپک سره په یو نوې ویډیو کې در هغه ساته پورې د خپل ځان ډېر خیال ساتئ د لوی الله په امان یعنی کې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته